السلام علیکم، زه یم شهزاد حسن. نن بیا یو دوباره مونږ بیا د یوټیوب فری کورس شروع کړو. انشاءالله په دې ویډیو کې به د پوره ډیټیل درکوم د یوټیوب کورس حوالې سره. لومړی کلاس دی په یوټیوب چې کوم دی دې کې څه استعمالیږي، څنګه دا مونږ چلو، څنګه ورته مونږ ویډیو اپلوډ کوو پوره ډیټیل درکوم په دې ویډیو کې. صحیح ده. زه که چېرې کم کسان نه وي زما چینل لایک سبسکرایب کړئ. په یوټیوب کې د هر څه نه مخکې چې کوم دی تاسو خپل چینل به دلته جوړوئ. صحیح ده. دا صرف شارټ خبره ته کوم، انشاءالله ډیټیل ورته بیا درکوم. چې کله تاسو نوی فرش جیمیل به جوړ کړئ، بیا به دلته تاسو لیکلي کریټ یور چینل. الریډي زما چینل جوړ دی. دلته نو تاسو چینل جوړوئ. چې کله تاسو چینل جوړ کړئ نو بیا دې کې موږ سره دویم نمبر چې په یوټیوب کې زیات تر یوز کېږي نو هغه مایک دی. صحیح ده. تاسو چې کله مایک پرچیز کوئ، تاسو بویا مایک والې د تقریبا د 1500 نه والې تر 1700 روپۍ پورې جینون مایک ورکوي. فیک چې کوم دی په 1000 روپۍ دی. دویم نمبر موږ سره مایک دی. مایک ډېر ضروري دی. که چېرې وایي چې زموږ وایس صفا وي، وایس صحیح ریکارډ شي، نو بویا مایک والې. ټیک ده. دا ډېر ضروري دی. موږ سره مایک استعمال پکې ډېر زیات دی. تاسو آنلاین هم پرچیز کولی شئ او کوم ځای چې الکترونکس والا شاپ وي، کمپیوټر والا، د هغې سره هم ملاویږي. صحیح ده. دا مایک د دې نه سکرین شاټ والی، دا مایک والی. دویم نمبر موږ سره ټرایفورډ دی. ټرایفورډ چې کوم دی دا هم زموږ دپاره ډېر زیات ضروري دی. مونږ چې کله ویډیو شوټ کوو دې کې مونږ موبایل کوو. د دلته پرایس دی 1899 روپۍ، خو د دې خپل پرایس چې کوم دی نو هغه 1100 روپۍ د دې پرایس دی. صحیح ده. د ټرایفورډ د دې دا خپل پرایس دی. دا هم ډېر ضروري دی. مونږ چې کله ویډیو شوټ کوو دې کې مونږ موبایل کیږدو، دې کې مونږ ویډیو شوټ کولی شو. نو زموږ دپاره دا بیسټ دی د یوټیوب دپاره. نو تاسو دا هم پرچیز کوئ، دا ډېر ضروري دی. په درېیم نمبر موږ سره ګرین سکرین بیکګراوند، دا پرده چې کومه ده دا هم تقریبا 250 نه والې 500 روپو پورې 8 فټ ملاویږي. دا هم ډېره ضروري ده. دا موږ شاته په کمره کې په دیوال باندې لګو چې زمونږ کروما کې دې کې کار کوي، زمونږ بیکګراوند ډېر زر چینج کېږي دې سره. نو دا هم ډېر ضروري دی. داسې قسم ویډیو لپاره زما چینل لایک سبسکرایب کړئ. انشاءالله نیکسټ ویډیو راکړئ. اجازت والسلام.